اهدنا الصراط المستقیم داویا مستقل جملہ ربط جملے دما قبل سرایہ خدا ہے اقرار شو دری چمن اللہ تعالی بندگانو اغت محتاجو ندی جملہ کے اظہار العبودیت والاحتیاج الی اللہ ارگل چ محتاجو دیو جن منگو یا اللہ زم امداد کے اهدنا بعض مفسرین ویلی لکہ بیزئی وغیرہ ارگل شو ویلی شو یا کنستعین گویا کہ دا اللہ دا طرف نہ تپوس راغے کیف اعینکم تاسو مدد غواړئ نو سم مدد غواړئ نو جواب راغے چې اهدنا یا اللہ زم مدد کی په ہدایت او په استقامت دریمدار مخی توحید طول اقسام ذکر شول دغه اقسام و تاثرات مستقیم ہوئی نو داغه مصداق ذکر کئی سرد دعان چی اللہ رام لراکی من پہ ہمیشہ کی لکوال پائے بانواڑی صبات کا ارگلی شدہ طلب دے انشاء مستقل دیو جندا پا مخ کی جملوں بانے چاہ خبری جملے وے پائے بانے عاطف نکی گا نا ذکر عاطف نہیں راوڑے ادا تعلیم دا دعا دا اللہ دا طرف نا اللہ من کوئی شدہ سوائے اہدنا اہد بیاد ہدایت نا ماخوذ جمع مخی نشورونا بدو کل دا جمع ذکر آوڑے ہدایت پر لغت دا عرب کس دوئی الدلالت علی الخیر دلالت پا خیر بانے کہ دنیاوی خیری ہو کہ دینی خیری دیت ہدایت بھی پشرا پا لغت کے ہاں اور دا ہدایت سرے دا خاص تے دا دلالت نہ دلالت نفس خودل اور ہدایت سرے دا خیر خودل ادیو جن شاہ چویلی چی ہدایت پا لغت کے صرف دلالت تا ہوئی لگتا اسے شب تعذیب وغیرہ ہوئی ناغی پدے نہ پوئی گا درو غیلی ہدایت صرف دلالت تا نہ ہوئی آیا تفرق نہ پیجنے تو دلالت و ہدایت دلالت نفس راہ نمودن تا ہوئی دلالت اور ہدایت سے اگر دلالت علی الخیر دے پائے کے لفظ دے بیا پائے اعتراض رہی چی ہدایت خکل بشر کے استعمال شعر لیکن سورت حج کی راجی سلور آیات کی سورہ صفات دیر شہاد کی فہدو میرا صراط الجحیم انت مفسرین لکھی دا استعمال بشر کی شعر تحکمن و استہزاءن یہ خدا مطلب دے دا مطلب نہیں چی ہدایت پر شر کے میں استعمالی نہیں استعمالی مگر تحکمن قرآن کریم کے بیا ہدایت پنلس معنو سر استعمال شعر لطائف القرآن کے ماں تفصیل سر ذکر کری الدبیاء گورے لطائف مشہور معنی دا ہدایت صدا معنی ارشاد الالحق اور کلچ رے استعمالی کی بار بے کی دارنگے پا قرآن کریم کے انہوں پدریو طریقوں استعمالی یو طریقہ سے متعدی دویم مفعول تبذات اهدنا الصراط المستقیم دوارا مفعول دی بالذات دویم دار مفعول ثانی تا متعدی کی پہ الا سورہ نحل کی راضی یو سلی اشاعت کی سورہ شورا سورہ نام سورہ نازعات وغیرہ کی ان هذا القرآن یہدی ہاں انت الا راضی کلش الا پا کراغلی نو پائے کسی دی خودل دا حق لاری دی بلچا تا حق لارخ ہے برابر خبردہ کا سڑے غلاری تو رسی ہو کون رسی تو تے اگا سڑک تلے کوارٹ تک زی باغ زخان دیزن اور تو ہے دیتا الا ہوئی قدرے طریقہ دائیں متعدق دل دی پا حرف دلام سرا دا درم طریقہ
تفسیر کے دویم لکھل دریم لفظ ہے اغسر لام و سر ذکر کی ان هذا القرآن یہدی للتی یا سورہ بقرہ 242 کی مرادی نورم باز آیتون کی راضی دلیل لتی مطلب دار ہے حق اللہ یو سڑی توخ ہے دلا سے ہوئی سی شرازت سڑک ترے بوزم بیا روان نہ کی اور سر زینا وتے پدی لارزا نو دی گور دریس سے مالادو کے فرق دے اسی سڑی تے لا رخے دیر پارا الا راضی لارتے اور سین دیر پارا لام راضی پلار چکل روان کی اور پسی روان کی خ پورا نو دے د پارا بیا لام اعلان راضی بلکہ بالذات متعدی کی دو مفعول تا دا فرق دے سلی دوجن پیدا کی ودا مختلف طریقوں سے آیتوں کی راغلے ارگلے چدی مقام کی رستنے معنی مراد وا دا دوی میں ٹھیک دا درمائے نے منگا رسول کلے ہیں دی دیکھی اہدنا الصراط المستقیم دوارا مفعول علی بالذات رستنے معنی مراد دا معنی منگ لدا سے ہدایت را کی چپائے کہ لارو معلوم شی او بیا پنگا بانے منگ پر لارے باندے روان کے مقصد تا مورسو دا بکے مراد دے اور دا مراد سے مختص سے پالا پورے پلارے روانول اور مقصد تا رسول نبی نشی گولے کتاب نشی گولے بلکہ سو کی کہ یو اللہ نو ہدایت پدے معنی بانے اللہ پورے خاص دے اہدز قویل شو اہدز ماں ہدایت کی سب مراتب دیا مراتب ہم تو اللہ پورے خاص دی قابل طریقہ دا اول مرتبہ ہدایت کی فطریہ دے ہر انسان اللہ پر فطرت دا توحید بانے پیدا کرے سورہ طٰہٰ کی 50 آیت کی دامانہ مراد آتا کل شیء خلقہ ثم ہدا دویم مرتبہ حواس پیدا کول حواس ظاہریہ و باطنیہ اللہ منگلرا کری دام سبب دا ہدایت دے سورت اعلیٰ درم آیت کی دام مراد دے درم مرتبہ سی قوت عاقلہ حواسنا اوچت سے اللہ منگل پیدا کرے شاید عقل ہوئی سورت اعراف صلی آیات کی سورت طٰہٰ یو صلی 30 کی بیا معنی مراد دا عام دا اللہ پہ اختیار کرے عقل ورکول سلورم مرتبہ عالم کی عقلیت دل قائم اول زم کے اسمان اللہ پیدا کری غرو نے پیدا کری بوٹی پیدا کری دی عقلیت دل وہی کر سورہ بلد کی سلیر شیات کی امدامان مراد سوال سیات کی سورہ لیل کی دول سیات کی پنجو مرتبہ کتابون اور رسولان را لے گل دایان دا حق مقرر کول ای دا ہدات ہوئی لکہ سورت رات پمو میات کے لکل قوم ہاد اغم دا اللہ پہ اختیار کرے شپگم مرتبہ توفیق و پوخوال و دوام ورکول پاک لار بانے ہمیشہ روان کی توفیق ور کی سورہ عنکبوت کے نحش پہ تو لنہدینہم سبلنا سورہ فتح دویمات کی اور دی آیت کم دامانہ مراد وہ مرتبسی پاخرت کی ریا جنت ترسول سورہ محمد 15 آیات کی راجی نو سورت اعراف کی درسلوی خیات کی نو گورو دا وہ آڑا مرتبے شو گورے اندازہ چاپ پہ اختیار کی دی دا اللہ ذکر اہد دعا شرے پا اللہ تعالیٰ پورے خاص تھا اہدنا الصراط المستقیم تا حمد اللہ تعالیٰ کو تا اقرار کو داغد بند گئے ناغد طریقہ کھولے چھ بس مانا اصلی شیو قوارا شاگے تا ہدایت ہوئی ددیو جندت تا دیہ دنان مراد مفسرین و عام مانا نکڑی چھ منتوخ ہے تو سوال لیا خجا تحصیل حاصل لے
د حمد الله کړه یا کنا بده اقرار کړه ہدایت کو تشیر نے بیا ہے ہدایت غاڑی مفسرین نے معنی لکھی سو توفیق ثبات و استمرار وفقنا الصراط المستقیم ثبتنا استمر بنا اگر معنی تبدلت اشارے اہدنا الصراط المستقیم منگا ہمیشہ روان کی منگا کلک کی منگا توفیق را کی صراط مستقیم اداو مراتب شی شوار انسان چیو مرتبہ ایسی کلی حاصل کری نو بلے تو محتاج دے یو بلے ایسی لکڑی نو بلے تو محتاج دے ذکر پو لفظ ہدایت مطلقہ سر راوے اگر دوے مفعول سرے الصراط المستقیم اشارہ دے کہ نفس ہدایت دے کہ نہ مراد بلکہ د صراط مستقیم مراد دے صراط پر لغت کی سرت اور سرت سواد اور سین دوڑ ویلی کی تیرے دل ہوتا سرت الطعام بیا صراط ستوئی صراط اور سبیل اور طریق کے فرق ہے الفاظ مترادف ڈیری لیکن بیان فمانا کی فرق ہے دا عربیت دے فصاحت دے صراط غلارت ہوئی چی خلق بائبان ور تیری گی اور مقصد تا رسون کی او بل محدودی پر حدود و خاص ساو دا شرطون اور سرو لگا کل چی خلقم بائے ور تیری گی نو کله چې اسی په زیولاړي زیبننو ته صراط نه ویل کی سبیل متاغد وخت وی چې پای باندې ور تیری دلی نو طریق کې بیا معنی تیری دلو نشته طریق ٹھیک دا اسی ټکاول شته په خپل باندې نو بیا اور سردار چې مقصد تم رسون کی سبیل و طریق کدا لابودینه چې مقصد ته رسي بل شرط بگداؤ چی آسفرات آیتوی چی حدود دعائے معلومی لکہ سڑکی سرکاری سڑک ددی حدود معلومی کنا چی لس گز دیخوا لس گز دیخوا نو دانگی دا شریعت کی دا صراط حدود معلوم دی قرآن و سنت من تکم او کیف و این خودلی دا دری سیزا دا عبادت دے دا بس سمرہ کوئے بس طریقہ بے کوئے پا کم وقت کے بے کوئے کم او کیف او این دې د حدود وی کنه نو دغه نقطه نه چې دې کې صراط ویلې سبیل نه ویلې طریق نه ویلې الصراط المستقیم بس عین طریق شرعی ته مراد چې قران سنت صدای حدود ته معلوم دي مستقیم استقامت اصل کی مستوی تا یوشے نے غلاڑی یا دا سلاری چنیغا مقصد ترسون کی سکو گوالے پکے نہیں اعوجاج پکے نہیں مقصد ترسون کی دانگ استواب اعتبار الحال ستوئی بین الافراط و تفریط درمیان لاری نہ پکے افراطی نہ پکے تفریطی دا مستقیم پاسل کی صفت دلارے ہو کلا کا سڑی تم ہوئی چپری لار بانے روانی اغتم ہوئی المستقیم اگر سڑے دے مستقیم خان دے استقامت خدایو اہم لفظ دے استقامت اہم صفت تے دیو جن اللہ تعالی نبی تا امر کرے فاستقم کما امرتا امت تے امر کرے فاستقیموا تفصیل دے استقامت په 72 سره ما په لطائف کې ذکر کړي چې دا غوړې کرامت یو لوی درجه ده الاستقامت خیر من الف کرامت علماء لکی مولا علی قاری لکی مشکات شرکی کله کېدل د الله په دین باندې په وخت د مصیبتونو تکالیف کې دا د زرو کرامتونو بهتر ده کرامت بس کې استقامت بکار بیاوی اطلب الاستقامت ولا تطلب الکرامہ
استقامت دا اللہ نہ غواړي، کرامتونه ته مو غواړي چې الله ما د کرامتونو خاون کې کرامت باندې ښکارې شي او بیا سبا فائدې بیا دې رابطانو کوئی دا اصل شی استقامت دے چې شیطان دې میانه شي خوایولې، دا اصل وی کرامت دے صفت کے اللہ دا مومنان دا ذکر کی ان الذين قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، ربنا اللہ او یو بیا پرے باندې کلک پال شي کنه نا تفسیری لطائف القرآن کے دے دیدے کہ منوارو چی صراط مستقیم مصداق سرے معنی خمونگ معلوم انکڑلو غتن چننے غلار خدا ظاہر دے سی لار محسوسی نہ مراد لا نیک سڑک لار معنوی مراد دا نو مصداق سشے دے ندی کی تفسیروں مختلف تعبیرات بھی کری اما تویلو چکل پیوزے کی مختلف تعبیرات تھی نو تیو گردائی فوابین کی تعارض کو نشتا کا نو چی نشتا نہ دیتا ہوئی عبارات ونا شتا و حسن قواعد نو خواریو کمانا کہ ٹھیک دا پاول خزمنا تفسیر القرآن بالقرآن مقصد دے نو تفسیر القرآن بالقرآن کی دسرات مستقیم سلور مصداقات دی اور سر توحید و ربوبیت والعبادت دیت صراط مستقیم ویلے صراحتن سلور زینو کے ویلے سورت آل عمران یو 50 سورت مریم شپگ دیر سورت زخرف سلور شپیت دی دروڑ سورتن کی عیسیٰ علیہ السلام کلام ان اللہ ربی و ربکم فاعبدو ھذا صراط مستقیم سورہ آل عمران کی او بیاوزے کی بیاوی وَإِنَّ اللَّهَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ بدے کہ ان اللہ هو ربی وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ مطلب ہے یوزے ھذا صراط مستقیم دا ربوبیت دا اللہ تعالی اور بندگی دا اللہ تعالی دے تسید لار ہوئی سورہ یاسین یوش بیت کی وانے عبدونی ھذا صراط مستقیم دا صراط مستقیم یومان اشوا توحید فی العبادت پھر ربوبیت دویم مصداق سرے ذری قرآن کریم سورت انعام کی دو ضیاء یوسل شپگش وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا اور صراط ربک مستقیما یوسل شپگش یوسل دری پنزوس کے یوزے مخاطب بلزے متکلم وہاں کی شاہد قرآن کریم تھا قرآن چرے دا صراط مستقیم دے ادریم مصداق سرے دا ٹولو رسولان اللہ دا ہر رسول اللہ تو صراط مستقیم زمد رسول اللہ انک علی صراط مستقیم سورہ یاسین سلور کی وئی سورہ زخرف در سلور اخمدہ ہوئی سورہ صافات کی موسیٰ علیہ السلام و ہارون علیہ السلام صراط مستقیم لرا سورہ فتح کی انبیاء دوئے آیات کی ہوئی زمانہ نبی اللہ پر صراط مستقیم روان کرے لیہدیک صراط مستقیم لار دا انبیاء علیہ السلام داغی سنت چرے دیتم صراط مستقیم ہوئی نو سلوم شیسر تابداری یو خاص سنت دے جا روان دے بل مونږ به تابعداري کوو کنه دا تابعداري کول د سنت د رسول دیتا صراط مستقیم وی سورہ زخرف یوش پیتگی واتبعونی ھذا صراط مستقیم او تابعداری زما کوي نو د اتباع رسول ته صراط مستقیم وی قرآن په خپل ډیر بهتر تفسیر کوي مفسرین سو کوئی چی کتاب اللہ تے مراد دے سو کوئی اسلام مراد دے سو کوئی دا صحابہ و تابعین اللہ تے مراد دا سو کوئی لار دا رسول تے مراد دا مطلب یہ ہو دے گا اہدنا الصراط المستقیم سے توحید اہدنا الصراط المستقیم سے سنت صراط المستقیم سے قرآن کریم کہ اللہ منگا پریوانے کھلک کیے
پدی باندې موږ روان کې پدی باندې همیشه بوزي دا دعا الله تعالی موږ ته خولا اللہ خپل بندگانو ته په مقام د خصوصیت کې خاص شی ذکر کوي خاص دې کې د دنیا سمال نه خولې چې الله موږ مال راکړي د نه وی چې مال سوال وکړي د نه ویلي چې د علم سوال وکړي د نه ویلي چې د جنت سوال وکړي نه یو داس ټکي ذکر کړي چې ټول ته شامل دي صراط مستقیم کې دن علم داخل شکنا خیلم علم د قرآن و سنت علم د توحید و سنت دا به داخل شي نو دارنګ صراط مستقیم معنی چې زین آخر کې وسط زه جنت تبرس کنا نو دخول د جنتم پرې کې داخل شه ذکر دې ته جامع دعا او جامع او دوی چې مال او ډوډۍ پکې نه غوښته خاغ الله سے مور کوي او کله چې بری لار باندې رواني الله باندې امداد کی خوراک بدر کوي ګل ته سړی چې چا میلمای نه ولا ډوډۍ نه ورکی الله هډیر غیرتی ذات دی ته چې داغه مزدوری کوي داغه نوکری کوي نو طالب تنخواه نه درکړي دیوې داول سعودي ور کړه داول امریکای ور کړه دا الله ور کړه خو ته الله نوکر شه وساو درکې مې يتق الله يجعل مخرجا ويرزق من حيث لا يحتسب بیا غره دې کې او فائدہ دا صراط مستقیم مفرد و معرفت ذکر کرے الصراط المستقیم داولی د ټول انبیاء علیهم السلام دا یو لار ده او الف لام په ذکر ویلی چې دا معین او معلومه ده کنه جمع نه ده ویلی ولی ذکر اللہ لا یوی اور سورۃ مائدہ کی 14 آیات کے سبل الت کی جمع ویلے سبل سبل السلام سبل السلام اد اعتراض رائی شہر دے سبیل مفرد رائی سرات مفرد رائی اندے کی ولی جمع کرے دے ادم جواب کوئی چھ مراد سبل نال تک احکام دی نو احکام و فروعات کو دیر دی نو ذکر تو سبل جمع راوڑے العین تا مخ کے تلما مرگر زیب دیوان نے زما درسونه یخوفا یو جماعت کې مولا هغه نه اجازه غوښته دا عربو کې اکثر دایو اکثر یو لوی تکبر چې عجمی سره مولا نه غني نا امامې چې زبا اول خپل درس کوم نه به رستو بیا کوي ایو تدیر مینت کو وینا خیر درس راشه نام درس شروع کو بلوغ المرام دا سبل السلام شرح بلوغ المرام دا اکثر دای درسونه دای اعظم جواب تعلیم کولی شي او دومره وګت کې چې مال ټیم نه راکو زما یو مرګ هغه خالص جنگ ته تیار شي ما جنگ مکو ولر شي او تپوس ته وکا چې سبیل د الله خو یوی سبیل الله نو دی کتاب له سبل السلام دا جمعنو ولی یخیره نو سړی حیران شو بیا یې ماته تم تو سوچوای مې زنه وایم سبل جمع کل راضی ولی الت فروع احکام مرادی کنی صراط مستقیم حقیقت کی یو ده د ټول انبیاء یو لار ده ذکر الله متعال الصراط المستقیم مفرد راوړي او صراط مستقیم ډیر اهم لار وا دیو جن قران کریم کې د دې ثبوتی تفصیل ذکر کړي نو دارنګ د دې هغه مقابله تفصیل ذکر کړي چې مقابله درې سوق کوي هغه په عنوان د سبل سره نه راوړي د صراط سره په عنوان د سبیل سره بیا ځای په ځای ذکر کړي چې ابلیس هم دنینا مخالفت کوي
اغید الصراط په باب کی صورت اعراف کے ویلے رشپاڑ سیاد کی لا قدن لهم صراطک المستقیم دا دشمن معلوم شو چې صراط مستقیم دومره قیمتي شعر چې ابلیس چې په خپل خبرو کې خاص کړي دی چې زبردست مقابله کوم لا قدن لهم صراطک المستقیم نو دارنګه ناکارو مولیانو پیرانو ایم دین رکاوٹ کی تعبیر ذو سبیل سورہ توبہ سلور دیر شاد کے یصدون عن سبیل اللہ ایت سبیل اللہ نو دارنگی اقتدار والا غٹان یا ناکارہ مولیان و پیران سورہ احزاب کی رائے وش پیتا آیات کے ربنا انا اطعنا سادتنا و کبرانا فاضلون السبیلا اضلون السبیلا دے غٹانو دے مشرانو مونگا د لارے نستان اڑولی وکړه عام مشرکانو کافرانو د لارے ناړول کی سورہ اعراف شپږ اتیا کی راځي ظالمانو متعدی خلق معتدی خلق اغم د دین منکول کی سورہ اعراف 3 آیات کی راځي صراط الذین انعمت علیہم مکر تمایل راټول یو جمله ده اهدنا تر ول الضالین پوری اور ټیک دا آیتونو باندې تقسیم دا جدا د آیت ختم شي او اهدنا الصراط المستقیم وسوی صراط الذین انعمت علیہم